الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. کله چې د جمعې په ورځ خطبه شروع شي نو بیا مونځ کول او خبرې کول مکروه تحریمی او ګناه کبیره ده. د دې لپاره ډیر دلایل دي. د الله پاک په توفیق باندې تاسو یو څو احادیث واورئ. عن سلمان رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من اغتسل يوم الجمعة وتطهر بما استطاع من طهر ثم ادهن او مس من طيب ثم راح فلم يفرق بين اثنين فصلى ما كتب له ثم اذا خرج الامام انصت غفر له ما بينه وبين الجمعة الاخرى. صحيح بخاري جل اول صفحة يوصل او تليرش. یعنی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ فرمائی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی چی سوک چی دی جمعی پورز غسل وکلی او ترخپل وسی او طاقت پوری صفائی وکلی بیا تیل و لگوی او یا خوشبوی و لگوی بیا منزت علال شی نو دا دو کسانو پا منز کی جدائی رانوالی یعنی پا اگو بانی وانوالی بیا چی سمر ور تا اللہ لکلی وی اغم را منز وکلی بیا چی کل امام دا خطبی دا پار روزی نو چپ شی نو به بخلیشی د ده پار هغه گناهونه چې د دې جمعې او د تیرو جمعې په منځ کې کړی وي نو چې د خطبه شروع شي او د چپ شي نو دا پیغمبر علیه السلام بشارت ورته ورکړو چې د ده گناهونه به معاف شي. و بیا چې کله خطبه شروع می دوه رکعته مونځ کوي نو دا زیره د مغفرت د دوی په حق کې نه دی. دویم عن ابي هريره رضی الله عنه عن النبي صلی الله علیه وسلم قال من اغتسل ثم اتى الجمعه فصلى ما قدر له ثم انصت حتى يفرغ من خطبته ثم يصلي معه غفر له ما بينه وبين الجمعه الاخرى وفضل ثلاثه ايام. مسلم جلد اول صفحه 23. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې چا چې غسل وکړو بیا د جمعې لپاره مسجد تراشی نو چې څومره ورته الله مقرر کړی وي اغمره مونږ وکړي بیا چپ شي تر دې پوری چې امام د خطبې څخه فارغ شي بیا د امام سره د جمعې مونځ وکړي نو به بخلی شي د ده دپاره هغه ګناهونه چې د دې جمعې او د تیرې جمعې تر منځ یې کړي وي او درې ورځې زیاتي هم. دلته هم د هغه چا دپاره د مغفرت وعده راغله چې هغه د خطبې په ټیم کې مونځ او خبرې نه یې کړي. دریم وعن عطاء الخراساني قال كان نبيشة الهزلي يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن المسلم إذا اغتسل يوم الجمعة ثم أقبل إلى المسجد لا يؤذي أحدا فإن لم يجد الإمام خرج صلى ما بدا له وإن وجد الإمام قد خرج جلس فاستمع وأنصت حتى يقضي الإمام جمعته وكلامه إن لم يغفر له في جمعته تلك ذنوبه كلها أن تكون كفارة للجمعة التي قبلها. مسند أحمد جلد 15 صفحة 15 أويا. حضرت عطاء الخراساني فرمي چه حضرت نبيشة الهزلي رضي الله عنه بد رسول الله صلى الله عليه وسلم دا إرشاد را نقلولو چه کل يوم مسلمان دا جمع پورز باني غسل وکلي بيا دا جمع طرف تا پداس حال كلا لار شي چه چا تا ضرر نرسوي مكويلي دل چه امام ندر آواتلي نو چې څومره یې خوښه وي هغه مونځ وکړي او که یې ولیدل چې امام راوتلی دی نو کینی غوږ کېږدي او چپ شي تر دې پورې چې امام د خطبې او د مونځ نه فارغه شي. نو که په دې جمعه کې د ده ټول ګناهونه معاف نه شي نو د مخکینۍ جمعې لپاره به کفاره شي. ګوره دلته هم په دې حدیث کې دا راغله چې کله خطبه لوستلی شي او دا چپ شي نو ګناهونه به په دې صورت کې معاف کېږي. سلورم حدیث ابو هريره رضی الله عنه فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې کله د جمعې ورشي نو ملایکې د مسجد په دروازه کې دریږي او د راتلونکو خلکو نومونه یو د بل پسې لیکي او په اول کې راتلونکي داسې دی لکه اوښ چې هدیه کړی وي بیا ورپسې داسې دی لکه غوایی چې هدیه کړی وي بیا ورپسې داسې دی لکه پسۍ چې هدیه کړی وي بیا ورپسې داسې دی لکه چرګې چې هدیه کړی وي بیا ورپسې داسې دی لکه هګۍ چې هدیه کړی وي. دا حدیث آخر الفاظ داسی دی فإذا خرج الإمام طووا صحفهم ويستمعون الذكر. بخاري جل أول صفحة يوصل أود درش کله چې امام روزی نو ملائکه بیا خپل کاغذونه کلولا را ټول کړي او خطبې ته غوږ کېږدي. پنځم ابو هريره رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت کوي اذا قلت لصاحبك يوم الجمعه انصت والامام يخطب فقد لغوت. بخاري جلد اول صفحه يوصل اوويش کله چې دی ملګری د جمعې پورز ملګری ته دی د جمعې پورز ویل چې چپ شه
پداسی حال کی چی امام خطبہ لوستلا نو پا تحقیق سرات تا لغو او بیکار کارو کرو. عن ابن عباس رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من تکلم یوم الجمعہ والامام یخطب فہو کمثل الحمار یحمل اسفارا والذی یقول له انصت لیس له جمعہ. مسند احمد جل اول صفحہ 210. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا خطبی پا حالت کی د خبرو کون کې د اغه خره په مثال د چې کتابونه پرې بار وي او اغه سړی چې د ته وای چپ شه نو د هغه هم جمعه و نشوه. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا دخل احدكم المسجد والامام على المنبر فلا صلاه ولا كلام حتى يفرغ الامام. مجمع الزوائد جلد صفحه 103. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې کله یو کس ستاسو په داسې حالت کې مسجد تراغلو چې امام خطبه لوستله نو نه به مونځ کوي او نه به خبرې کوي تر دې پورې چې امام فارغ شي. ابن شهاب زهری رحمه الله فرمای چې ماته ثعلبه ابن مالک القرزی فرمایل چې موږ به د عمر رضی الله عنه په زمانه کې د جمعې په ورځ تر هغې پورې مونځونه کول چې تر څو به عمر رضی الله عنه نه راوتلی. بیا به د اذان په وخت کې هم موږ خبرې کولې خو فاذا سکت المؤذنون قاموا وقام عمر يخطب فلم يتكلم منا احد. قال ابن شهاب فخروج الامام يقطع الصلاه وكلامه يقطع الكلام. موت امام مالك صفحه 80. يعني کله به چې اذان کوونکي چپ شول او حضرت عمر به خطبه شروع کړه نو بیا به په مونږ کې هیڅ چام خبرې نه کولې. ابن شهاب زهری فرمایي چې د امام راوتل د خلکو منځ ختموي او د امام کلام د خلکو خبرې ختموي. عن ابن شهاب قال حدثني ثعلبة بن ابي مالك ان قعود الامام يقطع الصبحة وان كلامه يقطع الكلام. مسند الامام الشافعي جل اول صفحه 109. ابن شهاب الزهري فرمای چې ماته ثعلبة ابن مالك حديث بیان کړی دی چې د امام کې ناستل په منبر باندې د خلکو منځ قطع کوي او د کلام د خلکو خبرې ختموي. عن ثعلبة ابن ابي مالك القرزي رضي الله عنه قال ادركت عمر وعثمان فكان الامام اذا خرج تركنا الصلاه. مصنف ابن ابي شيبه جلد صفحه 111. حضرت ثعلبة ابن مالك القرزي رضي الله عنه فرمای چې ما د حضرت عمر او د حضرت عثمان رضي الله عنهما زمانه لیدلې ده. په هغه وخت کې د جمعې په ورځ دا معمول و چې امام به د خطبې لپاره راووتلو نو موږ به مونځ پرېښودلو. صاحب ابن یزید فرمایي چې حضرت عمر رضی الله عنه په زمانه کې به موږ د جمعې په ورځ مونځ کولو. فاذا خرج عمر وجلس على المنبر قطعنا الصلاه. نصب الرايه جلد 2 صفحه 204. یعنی کله به چې حضرت عمر راووتلو او په منبر به کېناستلو نو موږ به مونځ پرېښودلو نو په دې وخت کې مونځ کول ناجایز دي. حضرت علی رضی الله عنه فرمایي چې د جمعې مانځه ته درې قسمه خلق راځي. یو هغه سړی دی چې د جمعې مانځه ته په سکون وقار او خاموشۍ سره راځي نو دا هغه سړی دی چې د دې دواړو جمعو په مابین کې ګناهونه ورته معاف کېږي. راوی فرمایي چې زما دا ګمان دی چې دی هم وویل چې د زاید ورځو ګناهونه هم ورته معاف کېږي. بل هغه سړی دی چې جمعه کې شریک شي او لغو کارونه نه کوي نو د ده برها یعنی لغو کارونه وکړي نو د ده برها همدغه لغو او بیکاره کار دی. اخر کې فرمای و رجل صلى بعد خروج الامام فليست بسنه ان شاء اعطاه وان شاء منعه. مصنف عبد الرزاق جلد 3 صفحه 213. یعنی دریم هغه سړی دی چې د امام د خطبې لپاره د راوتلو څخه وروسته مونځ کوي د ده دا مونځ د سنتو سره موافق نه دی. که د الله اراده وشي نو ثواب به ورکړي او که اراده یې وشي نو نه به یې ورکوي. عن الحارث عن علي رضی الله عنه انه کره الصلاة ليوم الجمعة والامام يخطب. حضرت علی رضی الله عنه د خطبې په وخت کې مونځ مکروه ګڼلو. المدونة الكبرى جل اول صفحه 100 او 140. عن عطاء عن ابن عباس وابن عمر رضي الله عنهم انهما كان يكرهان الصلاه والكلام بعد خروج الامام. مصنف ابن ابي شيبه جلد 2 صفحه 111. حضرت ابن عباس او حضرت ابن عمر رضي الله عنهم بد خطبه په وخت منذ او خبر مکروه غنلي. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال سالوه عن الرجل يصلي والامام يخطب قال ارايت لو فعل ذلك كلهم كان حسنا.
حضرت عبدالله ابن عباس څخه خلکو د خطبی په وخت کې د مانځه په باره کې پوښتنه وکړه. هغه ورته وفرمیل چې که د خطبی په وخت کې ټول خلک په مونځ ودرېږي نو آیا دا به ښه کار وي؟ مصنف عبدالرزاق جلد 3 صفحه 245، یعنی دا ښه کار نه دی. عن نافع قال كان ابن عمر يصلي يوم الجمعة فإذا تحين خروج الإمام قعد قبل خروجه. مصنف عبد الرزاق جلد 3 صفحه 213، یعنی حضرت عبدالله ابن عمر رضي الله عنه به د جمعې په ورځ مونځ کولو، پس کله به چې د امام د راوتلو وخت شو نو د امام د راوتلو څخه مخکې به کېناستلو. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال الصلاة والإمام على المنبر معصية تحوجل. أول صفحة 245، يعني حضرت عقبة بن عامر رضي الله عنه فرمي چه پداس حال کی منز قول چه امام پا منبر بانی ناس بی گنادا. هشام بن عروة رحمه الله فرمي چه حضرت عبدالله بن صفوان رضي الله عنه پداس وقت کی مسجد تراغلو چه حضرت عبدالله بن زبير خطبل استلا، فاستلم الركن ثم قال السلام عليك يا امير المؤمنين ورحمه الله وبركاته، ثم جلس ولم يركع. تحويج اول صفحه 245، يعني حجر اسود خکل کړو بیا سلام واچولو بیا کیناستو او سنت و نکړل د امام د خطبه د لوستلو په ټیم کې. عن ابن سيرين انه كان يقول اذا خرج الامام فلا يصلي احد حتى يفرغ الامام. مصنف ابن ابي شيبه جلد صفحه يوصل او يولس. ابن سيرين فرمای چې کله امام راووتلو نو هیڅ څوک دې تر هغه پورې مونږ نه کوي تر څو پورې چې امام فارغ شي. عن هشام بن عروة عن أبيه قال إذا قعد الإمام على المنبر فلا صلاة. مصنف ابن أبي شيبة جلد صفحة يوصل أو يولس. هشام دخبل بلار عروة بن زبير رضي الله عنه تخ روايت كوي شكل إمام پا منبر باني كينا استولون بيامون نشتا. عن معمر عن الزهري في الرجل يجيء يوم الجمعة والإمام يخطب يجلس ولا يصلي. مصنف ابن أبي شيبة جلد صفحة يوصل أو يولس. تحوي جلد أول صفحة 245، یعنی معمر د زهری رحمه الله څخه د هغه سړي په باره کې روایت کوي چې په داسې حالت کې مسجد ته راشي چې امام خطبه لولي نو کینی به او مونځ به نه کوي. عن ليس عن مجاهد انه كره ان يصلي والامام يخطب. تحوي جلد اول صفحه 255، یعنی امام مجاهد رحمه الله به د خطبې په وخت کې مونځ ته مکرو ویلي. عن الزهري عن ابن المسيب قال خروج الامام يقطع الصلاه وكلامه يقطع الكلام. مصنف ابن ابي شيبه جلد 2 صفحه يوصل او يولس. مصنف عبد الرزاق جلد 3 صفحه 255. سعيد بن المسيب رحمه الله فرمي چې د امام د خطبې لپاره راوتل مونځ او د امام کلام د خلکو خبرې ختموي. نو ګورې عزیزانو، د جمهور مسلمانانو په نیز باندې د خطبې په وخت کې د مونځ کول صحیح نه دي. امام نووي رحمه الله لیکي چې د امام مالک، امام لیث ابن سعد، امام ابو حنیفه او د جمهور صحابه او د تابعینو مسلک دا دی چې د خطبې په وخت کې مونځ صحیح نه دی. د حضرت عمر رضی الله عنه، حضرت عثمان رضی الله عنه او حضرت علی رضی الله عنه همدا مسلک دی. نووي شرح مسلم جلد 2 صفحه 315. علامه عراقي رحمه الله فرمای چې د حضرت ابن عمر، ابن عباس، عروة ابن زبير رضي الله عنهم، امام مجاهد، حضرت عطاء ابن ابي رباح، سعيد بن المسيب، محمد ابن سيرين، امام زهري، قتادتا، ابراهيم نخعي او دقازي شريح رحمهم الله همدا مذهب ده. فتح الملهم جلد 2 صفحه 415. امام ترمذي رحمه الله فرمای چې د کوفی د فقها او د محدثین همدا مسلک ده. ترمذي جلد اول صفحه 15. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای يصلي ما كتب له ثم ينصت اذا تكلم الامام. بخاري جلد اول صفحه يوصل او يويش. مسلم جلد اول صفحه 203 اتیا. طيالسي صفحه 15. یعنی د امام د راوتلو څخه مخکې چې څومره مونځ ورته مقرر وي هغه دې وکړي، بیا چې امام خطبه شروع کړه نو چپ دې شي. نو د دې صحیح احادیثو څخه معلومه شوه چې د خطبې په وخت کې د چپ کیدلو څخه بغیر بله چاره نشته. او حضرت نبیشة الهزلی رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت کوي فإن لم يجد الإمام خرج صلى ما بدا له وإن وجد الإمام قد خرج جلس فاستمع وأنصت. الحديث مجموع الزوائد جلد 2 صفحة يوصل أو يوويا.
وقال رواه احمد ورجاله رجال الصحيح خلا شیخ احمد وهو ثقه. یعنی که امام د خطبه لپاره نو راوتل نو چې څومره المنز کول غواړي ودی کړی، او چې کله امام د خطبه لپاره راوتلو نو په دغه وخت کې د هر سړی کینی او چپ دی شي. علامه حسمی رحمه الله فرمای چې د دې روایت ټول راویان د بخاری او د مسلم راویان دي، او د امام احمد د استاد څخه ما سیوا، لیکن هغه هم ثقه ده. د دې حدیث څخه هم معلومه شو چې د خطبه په وخت کې د مون اجازت نشته. ګوري ورونو، ما درته څلیرش احادیث په دې کې پیش کړه چې کله امام خطبه شروع کی نو خبرې حرام دي، مکروه تحریمی دي، او منځ مکروه تحریمی ده. دا څلیرش احادیث مې د الله پاک په توفیق تاسو ته پیش کړه. غیر مقلدین چې ځان ته اهل حدیث وای، دا د دې څلیرش توواړو احادیثو دشمنی کوي. اوس تاسو که اعتراض وکړئ چې په حدیث کې راځي اذا جاء احدكم يوم الجمعه والامام يخطب فليركع ركعتين وليتجوز فيهما. غیر مقلدین دغه حدیث پیش کوي، مسلم جلد اول صفحه 208. یعنی په تاسو کې چې څوک په داسې حالت کې راغلو چې امام خطبه لوستله نو دوه رکعت لمونځ دي په اختصار سره وکړي، تاسو جواب ورکوئ چې هغه څلیرش احادیث ګوره په دې باندې دلالت کوي چې د خطبې په ټیم کې به نه مونځ کوي او نه به خبرې کوي. دغه یو حدیث چې غیر مقلدین پیش کوي دا هم د دوی د مسلک موافق نه دی، بلکې دا حدیث د یوې خاصې واقعي سره تعلق لري. بیا بعضې راویانو د نقل بالمعنا په اعتبار د عموم جامه ور اغوستې ده. اصل واقعه دا وه چې حضرت سلیک غطفاني رضی الله عنه د ډېرې غریبۍ ښکار شوی و. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ده خراب حالت ولیدلو نو د چندی اراده یې ورته وکړه او حکم یې ورته وکړو چې پاڅیږه او دوه رکعته لمونځ وکړه، او دا حکم یې د دې لپاره ورته وکړو چې خلک د ده خراب حالت وګوري او د زړه د اخلاصه چنده ورکړي. د روایت اصل الفاظ داسې دي چې جاء رجل یوم الجمعه والنبی صلی الله علیه وسلم یخطب بهیئه بزه فقال له رسول الله صلی الله علیه وسلم اصلیت؟ فقال لا. قال صل رکعتین وحث الناس علی الصدقه. نسائی جل اول صفحه یوصل او اتب پنزوس. یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه لوستله چې په دې وخت کې یو سړی چې حالت ډیر خراب و راغلو، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې آیا مونځ دې کړی دی؟ هغه ورته وفرمیل چې نه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمیل چې پاڅیږه او دوه رکعته لمونځ وکړه، او خلک یې په صدقه باندې تیز کړل. د مسند احمد د روایت الفاظ داسې دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې ان هذا الرجل دخل المسجد في هيئه بزه فمرته ان يصلي ركعتين وانا ارجو ان يفتن له رجل فيتصدق عليه فتح البري جلد صفحه 23. یعنی دا سړی مسجد ته په خراب حالت کې راغلو، نو ما ورته امر وکړو چې دوه رکعت لمونځ وکړه، او زه امید لرم چې څوک د ده په خراب حالت باندې خبر شي نو صدقه به ورباندې وکړي. نو د دې څخه معلومه شوه چې دا یو مخصوصه واقعه وه. نو بعضې راویانو روایت بالمعنا وکړو او د عموم جامه یې ورواغوستله. په یو روایت کې داسې راغلی دي چې و امسک عن الخطبه حتى فرغ من صلاته. دار قطني جل اول صفحه یوصل او نه شپیته، زیلعی جل دو صفحه 203. یعنی د دې سړي د مانځه څخه تر فارغېدلو پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه درولې وه. نو په یو روایت کې داسې الفاظ دي چې ارکع رکعتین ولا تعد لمثل هذا. دار قطني جل اول صفحه یوصل او نه شپیته. یعنی ته دوه رکعته لمونځ وکړه خو بیا داسې مه کوه. نو چونکه دا سړی نهایت غریب و، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته امر وکړو چې دوه رکعت لمونځ وکړي د دې لپاره چې خلکو ته د ده خراب حالت ښکاره شي او چنده ورسره وکړي. او کله چې په دوهمه او درېمه جمعه باندې راغلو نو بیا ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې پاڅیږه او لمونځ وکړه. فتح الباری جل اول صفحه 499. او دا هم د دې لپاره چې خلک د ده خراب حالت وګوري او چنده ورسره وکړي. نو کله چې دا په دوهمه جمعه باندې راغلو رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه لوستله، نو وی فرمیل چې ان يتصدق عليه وان يصلي ركعتين جزء القراءة صفحه ودر. خلق دي په دباني صدقه وکړي او دته د دوه رکعت المنزه حکم وکړو. بل جواب دا چې په اعتراض کې په ذکر شوی حدیث کې الفاظ داسې دي چې اذا جاء احدكم يوم الجمعه والامام يخطب فليركع. يخطب سی غد مضارع ده، نو خطبه په استقبال کې ده. نو معنا دا شو چې کوم سړی چې راغلو په داسې حالت کې چې امام د خطبې لوستل غوښتل او د خطبې اراده یې کړې وه، خطبه یې لا نه وه شروع کړې، نو د خطبې څخه مخکې دې دوه رکعته لمونځ وکړي. امام نسائی په سنن الکبرا کې د دې حدیث لپاره
داسی باب قائم کړی دی چې باب الصلاه قبل الخطبه. نو د امام نسائی د تحقیق مطابق دا واقعات د خطبې څخه مخکې مخې ته راغلی وه. همدا معنا علماو په نظر کې نیولې ده او د یخطبو ترجمه یې په یرید الخطبه سره کړې ده. وګوره فتح الملحم جلد 2 صفحه 211، فیض الباری جلد 2 صفحه 344. د جمعې په ورځ 10 رکعته سنت مؤکد دي، 4 د فرضو څخه مخکې او 6 د فرضو څخه وروسته دي. ګورې ورونو، غیر مقلدین د ابلیس بچیان ټول عمر په دې کې تیری چې مسلمانان د عبادت نه منه کی. وایي 6 رکعته تراویح مه کوه، اته وکړه، 3 رکعته وتر مه کوه، یو وکړه. د جمعې د فرضو نه مخکې سنت او وروسته سنت مه کوه. نو ټول عمر افرأيت الذي ينهى عبدا اذا صلى، دا د ابو جهل جپی د چ مسلمانان د مون نه منا کوي. ګوري ورونو، د دوی د وسوسو د دفع د پاره بزای او څو احادیث د الله پاک په توفیق درته ذکر کوم چې د جمعې په ورځ 10 رکعته سنت دي. اول، عن علي رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي قبل الجمعه 4 وبعدها 4، يجعل التسليم في آخرهن ركعة. محجم تبراني أوسط بحوالي نصب الراية جلد 2 صفحة 218، باب صلاة الجمعة أحاديث سنة الجمعة. يعني حضرت علي رضي الله عنه فرمي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم ده جمعه ده منزل خمخ کی او روستا 4 رکعت کول، سلام بای پا اخیرنی 4 رکعت بانی گرزولو. گورا ده 8 رکعت سنت شد، 4 مخ کی او 4 روستا. روستا احادیثو تا گورا تول 10 رکعت پا کرازی. دویم حدیث، عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یرکع قبل الجمعة 4 وبعدها 4 لا يفصل بينهن. مجمع الزوائد جلد 2 صفحه 95. باب في سنة الجمعة. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فرمي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم د جمعې د فرض څخه مخکې 4 رکعت کول د سنت، او وروسته به هم 4 رکعت یعنی سنت کول. د دې 4 رکعتونو په منځ کې به په 2 رکعتونو سلام نه ګرځولو. دریم، عن ابن عباس رضي الله عنهما كان النبي صلى الله عليه وسلم يركع قبل الجمعة 4 لا يفصل في شيء منهن. ابن ماجه صفحه 9، باب ما جاء في الصلاه قبل الجمعه. رسول الله صلى الله عليه وسلم بد جمعه د فرض څخه مخکې 4 رکعت سنت کول، او د دوی په منځ کې به جدائی نه راوستله، یعنی په 2 رکعتونو به سلام نه ګرځولو. سلورم، عن ابي هريره مرفوعا من كان مصليا يعني يوم الجمعه فليصلي قبلها 4 وبعدها 4. كنز العمال جلد 2 صفحه 139. يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې څوک چې د جمعې منځ کوي نو د فرض څخه مخکې 4 رکعت وکړي او وروسته هم 4 رکعت وکړي. پنځم حدیث، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم الجمعة فليصلي بعدها 4. مسلم جلد 2 صفحه 288. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي چې کلا یو ستاسو د جمعې منځ وکړو نو د دې څخه وروسته د 4 رکعت سنت وکړي. عن قتادة رضي الله عنه أن ابن مسعود كان يصلي قبل الجمعة 4 رکعات وبعدها 4 رکعات. مسند عبد الرزاق جلد 3 صفحه 239. ترمیزی باب الصلاة قبل الجمعة وبعدها. عبد الله بن مسعود رضي الله عنه بد جمعة فرض څخه مخکې او وروسته 4 رکعات سنت کول، او په یو روایت کې 6 رکعات راغلي دي. مجمع الزوائد جلد 1 صفحه 195. نو عبد الله بن مسعود صاحب دا حدیث امین الله نیاز محمد کونړی لیکي، وایي دا حدیث ثابت دی، لیکن د دې 4 رکعات بدعت نه ځان وساتئ. یو طرف ته وایي چې عبد الله بن مسعود صاحب کړی دي، دې ته سنت ویلي دي، او بل طرف ته وایي چې د دې بدعت نه ځان وساتئ. نو د امین الله په تقلید کې وابیان د امین الله پیروي کوي او د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه دشمني کوي. بل حديث، عن سالم عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بعد الجمعة 2 ركعتين. بخاري جلد 1 صفحه 123، مسلم جلد 1 صفحه 288. سالم د خپل پلار عبد الله بن عمر څخه روایت کوي چې رسول الله صلى الله عليه وسلم به د جمعې د مانځه څخه وروسته 2 رکعته سنت کول. ګوره مخکې 4 رکعته راغله. نو چې رسول الله صلى الله عليه وسلم 2 رکعته وروسته وکړه، نو ګوره د مخکېني احادیثو نه دا معلومه شوه
چې نبی علیہ السلام دا دوه رکعاته د اغه څلورو رکعاتونو سره کول کم چې نبی علیہ السلام معمولو مخکې د څلورو رکعاتونو ذکر وشو. د بخاری په دې حدیث کې دا غي دوه رکعاتونو ذکر هم دی، نو ټول لس رکعاته شو. بل حدیث عن ابن عمر رضی الله عنهما قال كان رسول الله صلی الله علیه وسلم يصلي بعد الجمعه رکعتين في بيته. ابو داود جلد اول صفحه يوصل او يو شپته، نسائي جلد اول صفحه 213، باب صلاه الامام بعد الجمعه. عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما فرمای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به د جمعې د مانځه څخه وروسته دوه رکعته په کور کې کول. نو د اغه شپږ څلور رکعته مخکې شو، څلور رکعته وروسته شو، دوه رکعته دا شو، نو دا لس رکعته شو. عن ابي عبد الرحمن السلمي رضي الله عنه قال كان عبد الله يأمرنا ان نصلي قبل الجمعه اربعا وبعدها اربعا حتى جاءنا علي فامرنا ان نصلي بعدها ركعتين ثم اربعا. مسند عبد الرزاق جلد 3 صفحه 213. يعني حضرت ابو عبد الرحمن السلمي رحمه الله فرمي چې حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله عنه متحكم کولو چې د جمعې د فرض څخه مخکې څلور رکعاته کوي او رستم څلور رکعاته کوي، دې چې حضرت علي رضی الله عنه راغلو نو هغه مونږ ته حکم وکړو چې د فرض څخه وروسته اول دوا او بیا څلور رکعاته کوي، یعنی شپږ رکعاته د فرض منځنه وروسته کوي. لسم حديث عن ابي عبد الرحمن قال كان ابن مسعود يعلمنا ان نصلي اربع ركعات بعد الجمعه حتى سمعنا قول علي صلوا ستا، قال ابو عبد الرحمن فنحن نصلي ستا، قال عطاء ابو عبد الرحمن يصلي ركعتين ثم اربعا. معجم تبراني جلد 9 صفحه 13، مصنف ابن ابي شيبه جلد 2 صفحه يوصل او 13. مجمع الزوائد باب في سنه الجمعه. يعني حضرت ابو عبد الرحمن السلمي رحمه الله فرمي چې حضرت عبد الله ابن مسعود به مونږ ته راخودل چې د جمعې د لمانځه څخه وروسته څلور رکعاته کوي، تر دې چې مونږ د حضرت علي خبره واورېدله چې شپږ رکعته کوي، یعنی د جمعې د مانځه نه وروسته. ابو عبد الرحمن فرمای چې بیا مونږ شپږ رکعته کول. يولسم حديث عن ابي عبد الرحمن عن علي رضي الله عنه انه قال من كان مصليا بعد الجمعه فليصلي ستا، تحوي جلد اول صفحه 213. حضرت ابو عبد الرحمن السلمي رحمه الله ده حضرت علي رضي الله عنه څخه روایت کوي چې حضرت علي رضي الله عنه فرمایل څوک چې د جمعې د مانځه څخه وروسته مونږ کوي نو شپږ رکعته دی وکي. قال الإمام الترمذي وروي عن عبد الله بن مسعود أنه كان يصلي قبل الجمعة أربعا وبعدها أربعا، وروي عن علي بن أبي طالب أنه أمر أن يصلي بعد الجمعة ركعتين ثم أربعا. ترمذي جل أول صفحة يوصل أول لس. يعني إمام الترمذي رحمه الله فرمي چه ده عبد الله بن مسعود رضي الله عنه سخ روايت ده چه ده جمعة ده منزة سخ مخكي أو رسته ده تلور تلور ركعت سنة وكليش، أو ده حضرت علي بن أبي طالب سخ روايت ده چې د جمعې د مانځه څخه وروسته دي شپږ رکعته سنت وکړي شي، اول دوه رکعته او بیا څلور رکعته. ديارلسم حديث عن جبلة ابن سحيم عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه كان يصلي بعد الجمعة 6 ركعات. مسنف ابن أبي شيبة جلد 2 صفحة يوصل أو 12. يعني حضرت أبو بكر رحمه الله ابن ابي موسى رضي الله عنه دخل بلار حضرت ابو موسى اشعري څخه روایت کوي چې د بده جمعې د مانځه څخه وروسته شپږ رکعاته سنت کول. عن محمد ابن المنتشر عن مسروق قال كان يصلي بعد الجمعه 6 ركعتين واربعا. مسنف ابن ابي شيبه جلد 2 صفحه يوصل او 23. يعني حضرت محمد ابن المنتشر د حضرت مسروق څخه روایت کوي چې د بده جمعې د مانځه څخه وروسته شپږ رکعاته سنت کول، اول دوا او بیا څلور رکاته. اوس به دا شپږ رکاته په کوم ترتیب سره ادا کیږي؟ نو امام ابو یوسف او امام طحاوی فرمایي چې د فرض څخه وروسته اول څلور رکاته سنت کول او بیا دوه رکاته سنت کول بهتر دي. امام طحاوی رحمه الله فرمایي چې فثبت بما ذکرنا ان التطوع الذي لا ينبغي تركه بعد الجمعه 6 وهو قول ابي يوسف. مخکې مونږ احادیث ذکر کړو، د دې نه دا خبره ښکاره شوه چې د جمعې د مانځه نه وروسته شپږ رکعته سنت دي، لکه څلور چې مخکې سنت دي. الا انه قال احب الي ان يبدا بالاربع ثم يسني بالركعتين لانه هو ابعد من ان يكون قد صلى بعد الجمعه مثلها على ما قد نهي عنه. بیا امام طحاوی په خپل سند باندې نقل کوي چې ان عمر يكره ان يصلي بعد الجمعه مثلها.
حضرت عمر به دا مکروه ګڼله چې د جمعې دوه رکاته فرض مونځ دی او د دې نه وروسته دې دوه رکاته متصل سنت وکړی شي، بلکې اول دې څلور رکاته وکړی شي بیا دې دوه رکاته وکړی شي. قال ابو جعفر فلذلك استحب ابو یوسف ان یقدم الاربع قبل الرکعتین. امام طحاوی سی فرمای چې امام ابو یوسف لدی وجنه مستحب دا وګڼله چې د جمعې د فرض نه وروسته دې اول څلور رکاته وکړی شي، لأنهن لسن مثل الركعتين زكاه ده فرض پشان دو رکعت ندی، فكره ان يقدم الركعتان لانهما مثل الجمعه. شرح معاني الاثار جل اول صفحه يوصل او شپکش پیته باب التطوع بعد الجمعه كيف هو. نګوري ورونو پنځلس احاديث مې ده الله پاک په توفيق درته پیش کړو چې د جمعې سنتونه لس رکعت دي، څلور رکعت مخکې دي او شپږ رکعت وروسته دي. غیر مقلدین د اهل حدیث په جامعه کې منکرین د حدیثو دي، د دې پنځلس احادیثو نه دوی انکار کوي او شپږ شپه ورځ د شیطان دا ډول غږی چې د جمعې د ورځې سنت نشته. الله پاک ته به څه جواب ورکوي؟ د دې پنځلس احادیثو د انکار نه به الله پاک ته څه جواب ورکوي؟ الله پاک دې د دې خطرناکې فتنې چې د یهودو او د نصوارو نه هم خطرناکه ده زموږ ټول ورونه او مسلمانان محفوظ وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله.